که د طب پوهه تر اسمان لاړه شي څه یې کوم چې د درخو د ادم خان په غېږ کې ساه وخیږي. د موسی صاحب په دغه شعرونو باندې زه اوس بلنه ورکوم حسین الله حسین د باجوړ له سیمې نه راغلی تکړه میلمه حسین الله حسین. ډېره مننه کوم چې په دې تاریخي ځای کې پروګرام را جوړول، بیا پکې موږ ته بلنه راکول. څو شعرونه دي چې یو رقیبان را پسې ښه ډېر الزامونه تړي، یو رقیبان را پسې ښه ډېر الزامونه تړي، بل غریبي راته په لارو کې بندونه تړي. یا به عاشق وي یا به ایره د پیریانو کېږي، یا به عاشق وي یا به ایره د پیریانو کېږي، لیونی نه ده چې مرۍ ته تعویضونه تړي. مننه. څو شعرونه نور چې دا زمونږ کلی دی او دغه ستا د ښار تصویر دی، دا زمونږ کلی دی او دغه ستا د ښار تصویر دی، یو قدرتي ښایست لري جوړ د سینګار تصویر دی. اوس به مرغۍ پکې د امن جالې نه جوړوي، اوس به مرغۍ پکې د امن جالې نه جوړوي، دلته سېزلی په بارودو د چنار تصویر دی. صیبه اختر دی که آزاد دې کړو احسان به دې وي، صیبه اختر دی که آزاد دې کړو احسان به دې وي، ما درته لاسو کې نیولی د خپل پلار تصویر دی. صیبه اختر دی که آزاد دې کړو احسان به دې وي، ما درته لاسو کې نیولی د خپل پلار تصویر دی. سرونه بیل تنې بیلې په هوا کې ښکاري، سرونه بیل تنې بیلې په هوا کې ښکاري، چا رالیږلی دی جدا د کندهار تصویر دی. ټیم ډېر نه خرابوم، یو غزل دی چې د عشق په باب مینې دردونه چاله مه ورکوه، د عشق په باب مینې دردونه چاله مه ورکوه، چې منزل نه مومي زخمونه چاله مه ورکوه، چې محبت ورله په بیخ کې جالې نه جوړوي، چې محبت ورله په بیخ کې جالې نه جوړوي، خدایه د کاڼو په شان زړونه چاله مه ورکوه. د لارې سر دی ښکلي ځي ښکلي راځي زړګیا، د لارې سر دی ښکلي ځي ښکلي راځي زړګیا، لږ په قلار شه آوازونه چاله مه ورکوه. او چې د جذبه د محبت نه وي بې ننګه اشنا، چې د جذبه د محبت نه وي بې ننګه اشنا، هسې د مینې شان لاسونه چاله مه ورکوه. او د ډېرو خلکو د خیالونو لاړې پرېوتلې، د ډېرو خلکو د خیالونو لاړې پرېوتلې، زړه که منې محبتونه چاله مه ورکوه. موږ د ولفت په سپاره کې تل سبق ویلی، موږ د ولفت په سپاره کې تل سبق ویلی، په قلار کښېنه جوابونه چاله مه ورکوه. چې په ګاونډ کې غریب ماښام د لوږې نه مري، چې په ګاونډ کې غریب ماښام د لوږې نه مري، سوال کوم داسې دولتونه چاله مه ورکوه. او مقطع ده چې تا خو د ګل په بدله کې تل په کاڼو ولي، تا خو د ګل په بدله کې تل په کاڼو ولي، حسینه هسې ګلابونه چاله مه ورکوه.